د کالیفورنیا په مرکز د ساکرامنتو د مک جورج په هانتون کې د دا یو انقلاب د تر شوار لاندې یو غونډه جوړه شوه. د حمیدې برمکی د یو لسم تلین او په همدې مناسبت په افغانستان او ایران کې د مرمنو وضعیت د ویناوالو د تمرکز اصلي ټکی و. حمیده برمکی د ښځو د حقوقو فعاله او د کابل پانتون استاده وه. هغه په 2011 کال کې د خپل ژوند له شریک او څلورو اولادونو سره د کابل په وزیر اکبر خان کې په یوې ترهګرۍ برید کې ووژل شوه. په دې غونډه کې د پخواني افغان حکومت د بشري حقونو د کمیسون مشرې سیما سمر هم د سکایپ له لارې ګډون کړی و. هغې او د غونډې نور ګډونوالو په افغانستان کې د ښځو اوسنی حالت د اندېښنې وړ وبوله. د دې مجلس هدف دا دی چې نړۍ ته د ښځې حقونه چې تر تحدید لاندې راغلی دی اوس په افغانستان کې وښایي او په ټول جهان کې نه یوازې صرف په افغانستان او د دوی سره د حمایت غږ اوچت کړي. نسل 20 سال گذشته با دهه های پیش از او چقدر فاصله گرفته بودند و ای چقدر خرابی آره و مشکلات بزرگ برای جامعه ما به بار آورد و یاد کردن و زنده نگه داشتن میراث علمی و فرهنگی مبارزین بزرگ مثل استاد نقطه وصل همی شگاف بزرگ در اجتماع خود بود. په دې غونډه کې د امریکا له بیلابیلو ایالتونو او ښارونو څخه د پوهاندې برمکی یو شمېر زده کړیالانو ګډون کړی و. همیشه به بحث او تمرکز به په جنسیتی مساواتو باندې و، یعنی دا داسې وه پروفیسور وه چې هیڅکله یې نه غوښتل چې یعنی یا نارینه یا ښځه د قیمومیت ولري، یا نارینه یا ښځه د سره په حقوقو کې او په مساواتو کې جلا اوسي. ولې همیشه بحث په دې و چې موږ باید عادلانه، مساویانه او یو نظام باید د حقوقو ایجاد کړو چې په هغې کې ښځه خپل حقوق ترلاسه کړي او نارینه هم خپل اخص حقوق ترلاسه کړي. د دې غونډې ګډونوال په دې هیلې دي چې دغسې پروګرامونه په ټولې نړۍ کې پیل شي تر څو د افغانانو او ایرانیانو مرمنو ملاتړ وشي. دلیل اشتراک ما د ای مراسم ای بود که ما میخواییم که همچنین مراسم ادامه داشته باشه و دنیا نه تنها خانمای افغانستان، خانمای سرتاسر جهان بخصوص در ممالک مثل افغانستان و ایران که در حالت بسیار بد قرار دارن و به حمایت دنیا و جهان ضرورت دارن باید ادامه داشته باشن. د دې غونډې تنظیم کوونکي په پام کې لري چې دغه سې مراسم د امریکې په بیلابیلو پانتونونو کې تنظیم کړي تر څو د افغانو ښځو یاد او ملاتړ وشي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، ساکرامنتو، کالیفورنیا.